یو ورور پوښتنه کړې ده چې په قی باندې روژه ماتېږي او که نه، که روژه ماته شي بیا به دا روژه پوره کوي که نه به پوره کوي، یعنې سر ته به یې رسوي که نه. نو جواب دا دی، د اول مسله د قی باره کې ده چې قی باندې روژه ماتېږي او که نه. نو یو قی ده، دویمه استقا ده. قی دې له ویل کېږي چې انسان ته ولټۍ راشي غیر اختیاري، د مرض د وجې نه، د زړه بدوالي د وجې نه، که د هر شي د وجې نه وي، خو لیکن غیر اختیاري ورته راغلی، دې باندې او روژه نه ماتېږي. که چا ځان ته قی په زوره راوستله، لکه بعضې خلک یې مسواک په زوره زوره باندې په دې تالو کې وهي ځان ته ولټۍ راوړي، یا تالو کې ګوتې متې وهي ځان ته ولټۍ راوړي. نو که چا ځان ته په زوره باندې قی راوسته، نو د هغې روژه ماته ده. دلیل پې حدیث دی، نبي صلی الله علیه وسلم فرمایلي دي من درعه القیء، چا ته چې قی راغله نو د باندې قضا نشته، فلا قضاء علیه. ومن استقا، او چا چې ځان ته قی راوستله عامدا فلیقضي، قضایي دې راوګرځوي. نو که چا ځان ته په زوره راوستله، قضایي دې راوګرځوي. او که چا ته راغله غیر اختیاري، اسم په دې باندې نشته، ولو که په ډکه خوله ده که په تشه خوله ده، د باندې روژه نه ماتېږي. اوس چې چا ځان ته قی په زوره راوستله او روژه یې ماته شوله، نو د دې روژې خو پې قضایي لازمه ده. دا روژه به اوس پوره کوي که نه به پوره کوي؟ نو راجحه ده چې دا به نه پوره کوي، ځکه چې دا روژه خو اصلا ستا ختمه شوله. یو انسان دی ځان ته یې قی په زوره باندې راوستله او روژه یې خرابه کړله خپله، اوس په ده باندې قضایي ده. کله چې په ده باندې قضایي ده، نو دغه روژه اوس امساک د باقیة اليوم شولوي، د باقي ورځې امساک په ده باندې لازم نه دی. دا د ټولو هغه چا حکم دی چې روژه خرابه شي. مثلا یو زنانه ده، د ورځې په نیمه کې پې حیض راغی، روژه یې ماته شوله، باقي دواره خوراک کولی شي. یا یو انسان دی روژه ونه ماته شوله د بلې وجې نه، نو باقي ورځ ساتل پې ضرور نه دي، بلکې خوراک کوي نو کولی شي، هسې به هم قضایي راګرځوي. السلام علیکم ورحمة الله.